बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एवरीवन د دین او تیر شوی سیشن کې د دین تیر شوی ویډیو کې تاسو سره ما خبره منګه د کی ورډز په تر باندې سپلایر څنګه فایند کولای شو منګه یو څنګه د پروډکټ مین ورډ را واخلو پاغي باندې دا غي سپلایر فایند کو ما تاسو ته د مختلف طریقو خلې وی چې د کی ورډ باندې منګه برانډز هم فایند کولای شو ډیسټریبیوټر هم فایند کولای شو هولسیلر هم فایند کولای شو ریټیلر هم فایند کولای شو صحیح شو بیا په مختلف سټیټس کې هم فایند کولای شو صحیح ده نو کچا د هغه تیر شوی سیشن کې سم مسلې نو په یوټیوب باندې الریډي دینه تیر شوی هغه ویډیو پرته ده تاسو هغه هم کتلی شئ او هغه نه هغه خپل لرنینګ دوباره هم کور اپ کولی شئ دا نننې چې کوم سیشن دی نننې چې کوم ویډیو ده دا صرف او صرف دې دپاره ده چې موږ نور کوم داسې طریقې یوز کو او په هغې باندې موږ ځان دپاره سپلایرز فایند کو یعنې برانډز فایند کو ډسټریبیوټرز فایند کو هولسیلر فایند کو ریټیلر فایند کو صحیح شولو کنه زه چې کله هم سپلایر ورډ یادوم نو ستاسو مایند کې یاد ساري سلور خبرې راتلل پکار دي یو چې کوم دی برانډ یو ډسټریبیوټر یو هولسیلر او یو ریټیلر ولی زه اکثر سټوډنټانو نه په افیس کې تاسو کوم چې what is the difference between distributor and supplier نو هغه وی ډسټریبیوټر بیل شي د سپلایر بیل شي د نه یاد ساته ګوره هر هغه یو انټیټی چې ستا انوینټری سو چې ستا سودا سو چې ستا مال ته سپلای کوي هغه ته سپلایر ویل شي برانډ نه چې تکله سودا واخلي هغه ستا سودا ته سپلای کوي نو برانډ په خپل هم بذات خود یو سپلایر شو ډسټریبیوټر نه سودا واخلي هغه ته سپلای کوي ډسټریبیوټر هم سپلایر شو دا چې هولسیلر هم سپلایر دی او ریټیلر هم سپلایر دی سپلایر بذات خود یو کیورډ دی د سره ډسټریبیوټر هم یو کیورډ دی هولسیلر هم یو کیورډ دی صحیح ده کنه تو دینه تیر شوی سیشن کې ما صرف او صرف د کی ورډز باره کې ډسکشن کړو چې موږ څنګه امپورټنٹ ورډ یوز کو کی ورډ یوز کو پاغي باندې موږ لپاره سپلایرز فایند دا نننې سیشن چې کوم دی دا د دې باره کې به چې موږ د ګوګل میپ په تر باندې څنګه سپلایر فایند کوو دا ټولو کې یو اسانه طریقه ده او ټولو کې جلد تاسو ډیر زر دي سره خپل سپلایرز فایند کولی شئ په خپل مختلف سټیټس کې سپلایر فایند کولی شئ په خپل خوښې والا سټیټس کې په خپل خوښې والا ښار کې په یو اس اے مارکیټ کې تاسو ځان لپاره سپلایر فایند کولی شئ اوس ګورو چې په ګوګل میپس باندې څنګه تاسو ځان لپاره سپلایر فایند کوئ ټولو نه اول به تاسو داسې وکړئ چې خپل ځان لپاره به ګوګل اوپن کړئ سمپل تاسو چې کله ګوګل اوپن کو دلته به راشئ په سمپل ولیکئ چې یو اس اے میپ څه ولیکئ یو اس اے میپ یو اس اے میپ باندې چې کلیک کړئ نو تاسو سره به داسې دا میپ اوپن شي په دې میپ باندې به کلیک کړئ چې په میپ باندې هم کلیک کو کنه تاسو سره به دلته دا یو اس اے میپ چې کوم ټول لوکیشن هر یو شیز به تاسو سره دلته شیر شي صحیح ده کنه اوس به دینه بعد به دسی کیږي چې تاسو بدلته راشي هم هغه کوم د کی ورډ طریقه چې تاسو ته ما خودلې و هغه تاسو فردر دلته په دې ګوګل میپ کې هم یوز کولای شئ او تاسو په ځان لپاره پروډکټس فایند کولای شئ ایون سپلایرز هم په فایند کولای شئ کلیر دی ښه څنګه بکیږي فور ایگزامپل زدلته اوس لیکم په دې ټایم په امازون باندې 27 پلس کیټګریز دي موږ سره په بیوټي اینڈ پرسنل کیر دا هیلث اینڈ هاوس هولډ دا بیبیز پروډکټس په کې ہوم اینڈ کچن دی کچن اینڈ ډایننګ دی پیشن لانس دی پټ سپلایز دی د دنیا کیټګریز دي او په هر کیټګریز کې میلیونز اف پروډکټس دي موږ چې ویو کنه چې په امازون باندې دې ټایم په اربو تعداد باندې پروډکټس خرڅېږي نو هغه چې ته کیټګریز وایز وګورې نو تا ته بالکل کلیر کېږي چې دا واقعي په امازون باندې بیلیونز اف پروډکټس خرڅېږي نو که زه د هغه کیټګري نه یو کیټګري راوالم او دلته په دې سرچ بار کې ولیکم چې ما ته د دې فلانۍ کیټګري ما ته سپلایرز یا ډسټریبیوټر ما ته وښایه په فلاني سټیټ کې یا په فلاني ښار کې نو دا ګوګل میپ ما ته هم همغه شان دی ایگزیکټ لوکیشن ما ته هغه سپلایر ښایي ګوره فور ایگزامپل یو کیټګریز عالم چې بیوټي اینڈ پرسنل کیر یا لیکما پټ سپلایز رائٹ پټ سپلایز هولسیلر ان نیویارک ما سو لیکل چې پټ سپلایز ګوره یو کیورډ شو هولسیلر بل کیورډ شو نیویارک بل کیورډ شو زه د هولسیلر په ځای کې دا ورډ چینج کوم ډسټریبیوټر هم لیکلی شم برانډز هم لیکلی شم او دې سره سره ریټیلرز هم لیکلی شم که زه پټ سپلایز خوا کوم هلته زه هوم اینډ کچن هم لیکلی شم دا یو بل کیورډز دی
نیویارک په ځای زه ټیکساس هم لیکلی شم، کیلیفورنیا هم لیکلی شم، واشنگټن هم لیکلی شم، ورجینیا هم لیکلی شم، شیکاګو هم لیکلی شم. زه مختلف سټیټس نومونه لیکلی شم. ایون زه سټیټس کې چې دننه کوم ښار دي که نه سیټیز دي زه د هغې نومونه هم لیکلی شم. نو چې زه څونه کیورډ چینج کوم، زه څونه کیورډ ډفرنټ کوم، ما سره به نوي ریزلټ شو کېږي. صحیح شولو که نه؟ اوس فار ایگزامپل زه دلته دا انټر کوم، اوس ګوره ما سره به دلته آرام سره دلته تاسو ګورئ ما سره به سپلایر شو کېږي. دا تاسو ته ښکاري که نه؟ دا ما سره دې ټایم کې په نیویارک کې د پیټ سپلایز څه شي دي؟ په نیویارک کې ما سره د پیټ سپلایز هول سیلرز دي. څه شي دي؟ څومره ډېر دي تاسو سوچ نشئ کولی چې ایون په یو سنګل نیویارک یو سټیټ دی. صحیح شو لکه څنګه چې تاسو سره په افغانستان کې جلال آباد شو، کابل شو، دې سره نور چې کوم داسې پروینسز دي، نو دلته داسې هم سیم په امریکا کې هم مختلف سټیټس دي. رایټ؟ صحیح شولو که نه؟ نو دا تاسو هغه یو سټیټ کې په هغه یو نیویارک سټیټ کې تاسو ته ښیي چې په نیویارک کې څومره د پیټ سپلایز هول سیلر دي. ښه دلته به تاسو یو پوینټر ضرور خیال کوئ، هغه دا دی که نه چې کله هم تاسو دلته خپله ډیټا ورکړئ په سرچ بار کې، نو دلته به تاسو راځي، دلته دا تاسو ته ښکاري چې اپډیټ ریزلټ وین میپ موو. دا چې کله تاسو په خپله کوئ که نه نو بای ډیفالټ په خپله به غلطۍ سره په خپلې سره دا به دلته پې انټیک به وي، مطلب دلته به دا ټیک شوی نه وي، نو دا به تاسو ټیک کوئ. دا چې کله تاسو ټیک کوئ که نه دلته بار تاسو دلته سرچ بار کې ډیټا ورکوئ، څه سرچ کوئ، نو تاسو سره به نوي ریزلټ شو کېږي. دا پوینټ ضروري دی، نوی ریفریش کېږي، به په خپله اټومیټیکلي به ریفریش کېږي. اوس ګورئ زه فار ایگزامپل دا یو دی، زه دا پیلنی چې کومه دی د دې پیلني ویب سایټ اوپن کوم. څنګه به اوپن کوم؟ په دې باندې به کلیک کوئ. اوکې په دې باندې چې کلیک کوئ دا وګوره دا یې درته ایډرس راوستو. دا څه شی دی؟ دا د دې یو سپلایر کریټیو پیټ ګروپ LLC دا هولسیلر دی. څه شی دی؟ هولسیلر دی. چېرته دی؟ په نیویارک کې. دلته وګورئ نیویارک کې دی، نیویارک کې هولسیلر دی، دا یې ایډرس دی اور دا یې فون نمبر دی. صحیح شولو که نه؟ دې سره تاسو فردر هم کانټیکټ کولی شئ. زه په دې باندې کلیک کوم چې د دې ویب سایټ شته و که نه. ښه دا اوپن نشو د دې ویب سایټ نو نور داسې ګورو. راځئ لاندې راځو نور ګورو. Amazon the best marketing of the world دا پرې د SNS traders plus Umair traders ملټي سټارز. ضروري نه ده چې تاسو سره دلته دا شو شي. ښه دلته اوس واپس راځم همغه پیټ سپلایز والا له راځم، همغه لیکم چې پیټ سپلایز هول سیلر ان نیویارک. صحیح شو؟ اوس ګوره زه دلته دا اوپن کوم. فار ایگزامپل ما یو دا اوپن کو، یو مې دا اوپن کو، یو مې دا اوپن کو، ښه یو مې دا اوپن کو اور یو مې دا اوپن کو. اوس ګوره ما سره خو ډیټا ډیره کافي شوله که نه، تاسو ټول اوپن کولی شئ، تاسو ټول ون بای ون کتلی شئ، خو زه صرف ستاسو د پوهې دپاره ستاسو د لرننګ دپاره زه یو څو سپلایرز هولسیلرز اوپن کوم، د هغې ویب سایټ اوپن کوم، تاسو ته دا ښیم چې دا ویب سایټ وي څنګه، دې سره پروډکټ څنګه وي، دې سره به اکاونټ څنګه اوپن کوو، دې نه به پرچیزنګ څنګه کوو. رایټ؟ نو موږ به اوس صرف دا لرننګ کوو. صحیح شولو که نه؟ بیا فردر دې سره به آرډر څنګه پلیس هغه بعد کې خبرې دي. اوس فلحال د دې دا ویب سایټ سټډي کوو. صحیح ده که نه؟ ښه نو دا وګوره دا د دې څه شی دی؟ دا ایډرس دی، دا فون نمبر دی. صحیح شولو که نه؟ دې ته موږ کال هم کولی شو، دې نه موږ پوره ډیټیل راغستلی شو. اوس د دې ویب سایټ نشته دی نو دا سکیپ کا، دا وګوره، دا یو وګوره. ښه د دې هم ویب سایټ نشته دی. چې د چا ویب سایټ نه وي هغه تاسو سمپل پرېږدئ. دی هلته یو فزیکل سټورز دي. څه شی دي؟ فزیکل. اوس ګوره د دې ویب سایټ هم دی، وګورئ څه شی لیکلی اوپن ویب سایټ. هغه نور چې کوم د دې نه پهله اولني چې کوم که نه هغه هم هولسیلرز وو، خو د هغې په نیویارک کې یو فزیکل سټور وو، فزیکل دکان شانتي وو، فزیکل مال شانتي وو. خلکه به پخپله تلل او هلته نه به سودا د خپل مطلب چې کوم پیټس دي د هغې دپاره به یې اخیستله. خو دا چې کوم هولسیلرز دی دی په فزیکل دکان کې هم خرڅوي، په خپل فزیکل شاپ کې هم خرڅوي، او ورسره د دې یو فزیکل سټور او سره د دې یو آنلاین ویب سایټ دی. دا د دې ویب سایټ دی. تاسو کتلی شئ ډاګ اینډ کمپني. کله چې هم تاسو دا CO ورډ ګورئ څه مطلب دی؟ ډاګ اینډ کمپني. د دې به کمپني مطلب وي. رایټ؟ ښه
اوس وګوره دا د دې ویب سټ ته او دا په دې باندې د پټ سپلایز یعنی د جناورانو سره ریلیټډ سونه پروډکټس وي د اغیر ریلیټډ دا پروډکټس په خپل ویب سټ باندې سیل اوټ کوي کتل شي کنه وګوره دا د دې سره ریلیټډ سونه پروډکټس دي دا په سیل اوټ کوي دې نه به فردر موږ پروډکټس واخلو دا خپل پریپ سنټر ته ولېګو او دا به په امازون باندې په هاي پرایس باندې سیل کوو سمپل هم دا یو پروسس دی تاسو به د هولسیلر نه یا د ډیسټریبیوټر نه یا د برانډ نه موږ پرچیزینګ کو او خپل انوینټری به چرته لګو امازون ته اور امازون کې به هغه موږ په هاي پرایس باندې سیل کوو سمپل دې ته نور څه راکټ ساينس نشته دی زه بالکل تاسو ته د ماشومانو په شان دي آسان یو کړی یو ورډ آسان الفاظو کې وایم چې تاسو بالکل پوه شئ صحیح شولو کنه اوس ګوره فور ایگزامپل دلته دا یو پروډکټ چې کوم دی په سو باندې ملاويږي په $28 باندې ملاويږي په سو باندې ملاويږي په $28 باندې ملاويږي دا پروډکټ دلته په سو ملاويږي په $36 ملاويږي زه دا اوپن کوم فور ایگزامپل موږ دا اوپن کو دا ګورو دلته په سو ملاويږي په $36 باندې ملاويږي اوس ګورو چې چېرته په امازون باندې شته او کنه چې چېرته ان کیس په امازون کې چې په امازون باندې په سو خرڅي صحیح شولو دا ګورو دا ما کاپی کو د دې ټول ټایټل ما کاپی کو زبر آشما د امازون ویب سټ ته amazon.com زبر آشم د امازون ویب سټ ته الته به دا پروډکټ وګورم ان کیس یو پروډکټ هولسیلر سره په $36 باندې ملاوي په $$10 ملاوي چې په امازون کې هغه پروډکټ په 100 خرڅيږي دا اوس ګورو صحیح ده نو دا اوس ګوره ما صرف هغه ټایټل کاپی کو او دلته راځو ښه وګوره هم هغه ریلیټډ پروډکټس دي هم هغه ریلیټډ پروډکټس دي الته په $36 ملاوي دلو دلته چې کوم دی په 12 10 نو ضروري نه ده چې الته پروډکټ کې هر یو پروډکټ کې به پروفیټ وي ته به دا ګوري صحیح شولو کنه ته به دا ګوري د دې باندې به انالیسس کې ته به هغه برانډ سره کانټیکټ کې اوس فور ایگزامپل دا یو برانډ دی په $36 باندې ورکي دې سره موږ کانټیکټ کوو دې سره بارګینینګ کوو چې بای ته دا په $36 ورکي دي ډسکاونټ او کنه دې ته مونږ ویو چې ته اوس یو دانه په 36 ورکې ان کیس دانه 500 یونټ واخلم 1500 دانې د نو واخلم بیا به پیسو ورکې کی دې شي بدل یو دانه په $15 درکې یو دانه د $10 درکې بیا تاسو ته پروفیټ ملاوي دي شي دا مونږ کانټیکټس دې سره کو کانټیکټس به څنګه کو کانټیکټس په دې سره مونږ په کمپنی ډیټیلز باندې کو په پروفیشنل ایمیل باندې کو هغه ان شاء الله دینه بعد چې کوم سیشن دی کې به تاسو سره ډیسکس کوم رائټ ښه دې سره ګوره کانټیکټ تاسو دې نه کولای شئ کانټیکټ تاسو کتلی شو ګوره د کانټیکټس باندې کلیک کړئ دلته موږ دې سره کانټیکټ کوو ایمیل هم موږ سره موجود دی د دې فون نمبر هم موجود دی د دې هر یو شیز موږ ته شو کړی دی دې ته خپل و چې ته ماته کول هم کولای شي ته ماته ایمیل هم کولای شي زه به تاسو سره فردر د دې باره کې ډسکشن وکړم دا تاسو ته ښکاري وګورئ دا د دې فون نمبر دی دا ایمیل دی صحیح شولو دې سره موږ خپل هولسیل اکاونټ هم اوپن کولای شو صحیح شولو نو دا سمپل په ګوګل میپ باندې دلته چې کوم دي تاسو ډیټا ورکې تاسو د هغه مطابق سپلایر شو کیږي اوس فور ایگزامپل ما پهله پټ سپلایز ورکړو ځکه اوس ورکما چې ماته د بیوټي ریلیټډ پروډکټس خو بیوټي او دلته ورکما چې هولسیلر په ځای ورکما چې ډیسټریبیوټرز اوس د نیویارک په ځای ورکما کیلیفورنیا نو چې څونه زه کیورډ چینج کوم ریزلټ به هم هغه شان دي د دې په مطابق چینج کیږي صحیح ده کنه ریزلټ به هم چینج کیږي سپلایر به هم چینج کیږي هر یو شیز به چینج کیږي اوس بیوټي سپلایر هولسیلرز اوس دا څومره یو غټ هولسیلر دی تاسو سوچ نشئ کولی لی هولسیل بیوټي دې سره مختلف د بیوټي پروډکټس دي دا څومره هولسیل دی وینسي بیوټیز دا څومره غټ دی جے این ایم بیوټي ډیسټریبیوټرز تاسو کتلی شئ چې دې سره تاسو څنګه په ګوګل میپ په طریقې سره ځان لپاره په within seconds کې په within minutes کې تاسو ځان لپاره څنګه یو winning suppliers یا winning distributors یا wholesalers find کولای شئ صحیح ده کنه اوس فور ایگزامپل دلته راشئ ګورئ د دې ویب سایټ هم دی د دې هر یو شیز موجود دی هر یو شیز موجود دی صحیح ده دا چې کوم دی وګورئ دا پکچرز هم کتلی شئ پکچرز وګورئ څه شی دی دا وګورئ دا د هولسیلر چې کوم دی دغه دی 360 پکچر مولا ایسته دی خپل د دې چې کوم ارت ګرد پکچر دي کنه تاسو کتلی شئ نو سوچ کوئ تاسو ناس په خپل ملک کې وئ په خپل کمره کې ناس وئ په خپل روم کې ناس وئ او تاسو د دنیا غټ غټ سپلایرانو سره د امریکا غټ غټ هولسیلرانو سره
کانټیکټس کوي، هغه نه پرچیزنګ کوي، به هغه سودا په امازون باندې خرڅوي. زما د وینا صرف او صرف دا مطلب دی کنه، هر هغه سټوډنټ، هر هغه کس، هر هغه فیمیل سټوډنټ، هر هغه خور او هر هغه زما رور چې څوک د امازون سکل زده کی او بیا هغه یو ملک ته لاړ شي چې چرته د امازون ویر هاوس وي، نو چې موږ دلته په لیپټاپ باندې دا کار کولی شو، هلته به دا په خپله د دې هولسیلر ویر هاوس ته ځي، د دې ډسټریبیوټر ویر هاوس ته به ځي او دوی نه به په خپل لاس باندې، په خپل لاس به ورته پیمنټ کوي، په دې ګیټ به ورننوځي. ګوره سمپل زه تاسو یم، په دې ګیټ به ورننوځي او دوی نه به دا پرچیزنګ کوي او د خپله سودا به چې کومه دی د امازون ویر هاوس ته شي او په امازون باندې به خرڅوي. نو دا کار دومره ګران نه دی څومره چې زمونږ د خلکو ځان ته ګران کړی دی. سمپل لږ به ریسرچ کې د مارکیټ ډاینامیکس نه به ځان خبرې چې هاو امازون ورکس، په امازون باندې بزنس څنګه کیږي، په امازون کې تا ته کم هرډلز راځي هغه به ته څنګه اوورکم کې، د هغې به مخنیوی څنګه کې. صحیح ده که نه؟ سمپل به تاسو دونه کار کوئ. اوس دا یو بل یو دی، د دې هم وګورئ تاسو سره ویب سایټ شته، فون نمبر شته، هر یو شی شته. دا د دې ویب سایټ اوپن کړئ، د دې ویب سایټ وګورئ چې دې سره څه ریلیټډ پروډکټس دي، هغه لی هولسیلر والا خدا دی. دا اوس وګوره څونه ښایسته د بیوټي پروډکټس دي ورسره، دا لوډینګ کوي څونه د بیوټي پروډکټس دي ورسره، کتلی شئ که نه؟ دې سره د بیوټي پروډکټس دي. نو دې سره موږ وګوره د دې فون ټلیفون نمبر هم شته، د دې ایډرس هم شته، د دې ایمیل هم شته. دې سره به موږ په ایمیل باندې کانټیکټ وکړو او دې ته به موږ په ایمیل باندې وو چې آی ایم انټرسټډ ان یور پروډکټس، او زه به موږ ورته چې موږ ستاسو په پروډکټ کې ډېره دلچسپي لرو، په انګلیش کې به ورته وایو، موږ غواړو چې تاسو سره بزنس وکړو، تاسو سره هولسیل اکاونټ اوپن کړو. نو بالکل هر یو کس چې کله مارکیټ ته راځي، دا یو هولسیلر دی، دا مارکیټ ته راغلی، دا په مارکیټ کې څه کوي؟ بزنس کوي. نو ته چې د سره کانټیکټ کې، دا به تا الاو کوي، دا به تا له پرمیشن درکوي، دا به تا ته ویلکم کوي چې راشه ما نه پرچیزنګ وکړه. چې ته نه پرچیزنګ کې د فایده ده او چې ته په امازون خرڅوي نو ستا فایده ده. سمپل دا هم دومره کار دی. صحیح شولو؟ دې سره سره تاسو دا بل هم ویب سایټ کتلی شئ چې دا بل څنګه ویب سایټ دی. ګوره دا خو د لی والا شو، رایټ؟ اوس دا یو هم کتلی شئ، دا بیوټي والا شو. دا وګورئ هولسیل ډی ایونسي، وګوره د دې هم ویب سایټ شته، دا اوپن کړئ. د دې څومره مزیدار ویب سایټ دی. صحیح ده که نه؟ موږ به ویب سایټ باندې سمپل راشو، دې سره به اکاونټ اوپن کړو او دې ته به کال وکړو او دې ته به وایو چې موږ ستاسو پروډکټ کې انټرسټډ یو، موږ تاسو سره پرچیزنګ کوو. دا د دې ایمیل دی او ټلیفون نمبر دی. سمپل به ورته تاسو کال وکړئ. دلته نو سره تاسو خپل د هولسیل اکاونټ هم اوپن کولی شئ. سمپل، سر راکټ ساينس نه دی، موږ سره راکټ نه جوړو، نه څه د ماشینونه جوړو. سمپل سپلایر سره کانټیکټ کول دي. ته چې سمپل خپل کور دپاره څنګه سودا اخلي که نه، نو ته څه شی کې یو مارکیټ ته لاړ شي، یو دکاندار سره خبره کې چې بای دا په دې کېږي، او به درته وایي چې دا په 10 افغانۍ کېږي، ته ورته نه دا 15 افغانۍ کېږي. سمپل ته بارګیننګ کې چې څونه په کم قیمت کې واخلې نو ستا په پکې فایده وي. نو سمپل داسې په آنلاین بزنس کې هم دی. زه اکثر خپل سټوډنټس ته وایم چې تاسو که په آنلاین مارکیټ باندې بزنس کول غواړئ، تاسو خپل د آنلاین بزنس داسې کنسیډر کړئ جسټ لایک فزیکل بزنس. نو تاسو به په دې کې ډېر زر ګرو کوئ. تاسو دا یو داسې ځان ته په ځان باندې حاوي کړئ چې دا ډېر مشکل بزنس دی، بیا تاسو دې کې نشئ چلېدلی. نو دا چې کومه سیشن دا صرف او صرف د دې باره کې چې تاسو په ګوګل میپ باندې څنګه ځان لپاره سپلایر فایند کوئ. صحیح ده که نه؟ نو انشاءالله امید ده چې تاسو به د دې سیشن نه استفاده حاصله کړې وي او را روان چې کوم سیشن دی هغه به صرف او صرف د دې باره کې وي چې یو بله طریقه ده. اوس زه ولې دا سیشن ما ورکوټې واغستلو او دا ویډیو ما وړه جوړه کړه، زه چې تاسو دا بار بار وګورئ او تاسو دې نه فایده واخلئ. دې نه بعد چې کوم نیکسټ ویډیو به وي، کوم نیکسټ سیشن به وي، کوم نیکسټ کلاس به وي، هغه به دې وي چې په بله کومه طریقې سره موږ سپلایر فایند کولی شو. هغه دا ده چې ډایرکټریز په تھرو باندې به موږ سپلایر څنګه فایند کړو. نو مختلف طریقو باندې به زه تاسو ته طریقه ښیم چې تاسو به مختلف طریقې یوز کوئ، سپلایرز به فایند کوئ. نو را روان چې کومه ویډیو ده انشاءالله هغه به د ډایرکټریز په تھرو باندې سپلایر فایند کوئ. هغې پسې چې کومه ویډیو ده هغه به دا وي چې بیا دا سپلایرز موږ کوم فایند کړل، دې سره به اکاونټ څنګه اوپن کېږي. صحیح ده که نه؟ نو فردر داسې به 1 by 1 سټیپ به زه تاسو ته شو کوم، یو سټیپ به زه تاسو ته ښیم. صحیح ده که نه؟ بیا به چې انوینټري به دې پرچیز کوو، څنګه انوینټري به دې څنګه پرچیز کوو، اور بیا به چې کومه دې هغه انوینټري کله پرچیز کوو موږ به امازون ته څنګه لیږو، چې امازون ته یې ولیږو خرڅو به یې څنګه. صحیح ده؟ نو امید لرم چې تاسو به د دې نه فایده اخیستي